ګرانو کتونکو، زما خوږو دوستانو، ملګرو، یارانو او دوستانو، کشرانو، مشرانو، السلام علیکم. په زوتمانی ستاسو په خدمت کې حاضر دی. تاسو ته یو ویډیو شیر کوي او تاسو یې مخکې شیر کوي چې مخکې خلکو ته ورسی. جی، د بېنظیر بټو انکم سپورټ پروګرام کې چې کوم انټری ده، نو په هغې کې دا بعض دا شاتوتو دا لکه د رباط یونین کونسل داسې ډوګۍ ولیج داسې دا ټول ولیجونه د دې زه تاسو ته خیمه په دا په کې نظر انداز شو. او په دې باندې په نظر انداز ولی دي، دا د انکم سپورټ پروګرام نه دی، دا بیت المال دی، دا د بیا د دې نوم بیت المال شي. څوک به پرې احساس نه ږدي او څوک به پرې بېنظیر ږدي او څوک به پرې څه کوي او څوک به پرې څه کوي نه. د دې زوړ نوم چې دی اسلامي نوم دی له پکار دی، دا بیت المال او د پیغمبر علیه السلام په وخت کې هم دا و، او د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په وخت کې هم بیت المال و. زمونږ څومره صحابان چې نو دا بیت المال و، تر اوسه پورې دا بیت المال و. لیکن اوس چې نوي نوي حکومتونه راځي، د بېنظیر بټو د سکیم نوم پرې اوس هغه ایښو دی سکیم، او بیا دا اوړه چې اوس کومه ورکړی کېږي، نو دام آیا په دې ورکړی کېږي؟ دا خلک ولې نه دغه کېږي، نظر انداز کېږي؟ نو په دې کې خو مخکې مالدار خلک و، غریبانان خلک پکې نه و. مالدار خلک و پکې مالدار و اغستې، اوس هم هغه دور دی مالدار خلک ویلي او غریبانان پکې پاتې دي. نو زما دا ټولو ته ریکویسټ دی، مشرانو ته دا ارزي چې دي په لیکن په پنجاب کې دا نشته. پنجاب کې چې ورځي نو دا پکې نه ده، دې تپوس شته دا بېنظیر بټو اسکیم پروګرام دی او نه پکې احساس پروګرام دی. چې ورځي حکومت باقاعده خپل اوړه ورکوي هر چا له، که هغه نواب دی او که خان دی او که هغه غریب دی، هغه ته یو شان اوړه میلاویږي، یو شان د هغه سپورټ دا د پل نه ډېر اخوا کېږي. ځکه چې مونږ زه جهانګیري نو مونږ ته دار څه پته، لیکن دلته کې دا څومره چې ګورو نو هر یو سیاستدان پرې خپل نوم ایښی دی، او دا مونږ د پښتنو په خپله ځان له دا اور جوړ کړی دی. مونږ د دې غریب وینو، دا مونږ دا مالدار خلک اسکي، دا غریبانان یې نه اسکي. نو چې دا چې مالدار ته هغه میلاویږي او غریب ته نه میلاویږي، آیا دا دا څه جایز ده چې یاره د چا د بېنظیر بټو د سکیم پیسې اخلي نو هغه به اوړه مالي او دا نور به لپړې غږوي؟ نو دا ناجایزه ده. په دې باندې مونږ افسرانو ته زه ریکویسټ کوم، درخواست کوم چې په دې د کار وشي او دې له د سیاسي رنګ نه ورکوي. او زمونږ بیت المال لا زکاتون لري، سیاسي رنګونه نه ورکوي، د پارټۍ نوم دې پرې نږدي. او په دې کې د هر غریبو حق دی، او دا ټول د غریبو حق. بیت المال هم د غریب دپاره جوړ شوی، د مالدار دپاره نه دی جوړ شوی. نو زه په خپله وینم چې د دې انټری بعضې کېږي او که نه کېږي، بعضې کېږي او بعضې نه کېږي، ما ته ټول پاته ده. نو داسې خبره ده چې د دې دپاره زه درخواست وچ زه کومه مشرانو ته چې نه دې د نوم مګ دی، دا بیت المال دی او دا د غریبو دپاره دی، او غریب به د اخلي په ورځ د قیامت به الله تعالی پاک ګورې. د بنګلو والې مهلي او تاسو د خوار کورونه والې مهلي دې ته مو ګورم، د ده بلایي او بنې او د هغه شته، د هغه بر پورې غټ غټ شته. نو مهرباني دې له سیاسي رنګ نه دي ورکول په کار ده. د غریب حق دی، غریب ته د خپل حق میلاو شي. پیسې باندې ستاسو نه اجازه غواړي. د الله فهمان.